ها بسم الله الرحمن الرحیم راځو تیر کلاس کې موږ چې د ډسټرکچرینګ کتلې وکړه پراپس موږ ته موږ ډسټرکچرینګ وتنن چې د میپ لوپ ګورو میپ لوپ چې د جاوا سکرپټ یو میتھډ د ادارې سره استعمالیږي تر څو هغه ټوله ډیټا موږ د ادارې څخه راوباسو په ریک کې د ډیټا د راوستلو لپاره همدغه لوپ استعمالیږي دینه غیر نور یو لوپ هم استعمالیږي ځکه نور لوپونه موږ سره نه ریټرن کوي خو دا لوپ چې دی موږ سره چې کوم ویلیو موږ ورکړی هغه بیرته موږ سره ریټرن کوي سیده نو میپ لوپ ډیر ساده لوپ دی په دې کې خاص څه نشته ډسکرپشن کې داسې لیکلي چې د میپ لوپ ان جاواسکرپټ یوز ټو ایټریټ اوور ان ارے and transform its elements returning a new array with the modified elements it doesn't modify the original array نو مطلب دا چې کله موږ د ارے څخه ډیټا راوباسو یا په هغه کې څه چینجز کوو یا څه شی پکې کمو یا ډیرو موږ له دې لوپ نه استفاده کوو د دې لوپ کمال دا دی چې په اصلي ارے کې څه تغیرات نه راولي بلکې د هغه څخه چې کوم نوې ډیټا راځي هغه په نوي دغه کیا چې یو موږ ته راکوي اصلي ارے او په خپل حال وي سیده دا موږ سره سینټکس دی لکه تاسو به لومړی ارے لیکئ ارے چې ما لیکلی دی مطلب دا چې هغه ویریبل به لیکئ چې کوم یو تاسو ارے جوړه کړې ده هغه وروسته به تاسو میپ فنکشن کال کوئ په دې میپ فنکشن کې دننه به تاسو یو بل فنکشن کال کوئ که نه عموما موږ کال بیک فنکشن ورته وایو او په دې کې دننه بیا تاسو درې پارامترز راځي لومړی د ایلیمنټس لپاره دویم د انډکس لپاره او دریم چې دا تاسو په کوم ارے کار کوئ هغه کتل غواړئ نو تاسو بیا په دې کې دریم پارامتر هم پاس کولی شئ سیده دا پارامتر چې دی موږ سره کال بیک کې دننه لومړی چې کوم ایلیمنټس دا ریکوایرډ دی مطلب دا په تاسو خامخا لیکئ ځکه تاسو چې کوم ایلیمنټس بیرته ریټرن کېږي هم دې ته راځي انډکس او ارے دا اپشنل دي که تاسو ته انډکس کله ضرورت نو دا تاسو پاس کولی شئ که نه پاس کوئ هم څه مشکل نه ورکوي او ارے پاس کول هم اپشنل دی که دا تاسو پاس کوئ که تاسو یې نه پاس کوئ څه مشکل نه ورکوي نو دا موږ سره د میپ لوپ دی لومړی دا ګورو او بیا بیرته راځو خپل ریاکټ پر هغه کار کوو زه راځم هلته کوم جاواسکرپټ فایل چې موږ جوړ کړی دی جی ایس کوډ ته راځو په دې کې موږ سینټکس دا ایچ ټي ایم ایل دی او گو لایف کلیک کوم دا به موږ سره ډایرکټ چې دی په براوزر کې خلاص شي یو ارے جوړوم نو دلته راځم لیکم چې لیټ او لیټ کې لیکم چې کلرس کې راځم لیکم چې موږ سره ریډ دی دلته راځم موږ سره ډارک دی دلته راځم مثال د خبرې موږ سره چې دی وایټ دلته راځم لیکم چې بلیک دلته لیکم چې مطلب یلو دا ما ولیکم دا که موږ کتل غواړو کنسول ډاټ لوګ ته راځو کلرز وراچوو نو موږ سره به دا کلرز دی په کنسول کې شو کي چې یو ارے ده 15 ویلیوز پکې دي تاسو ګورئ دا موږ سره موجود دی صرف سپایز ځل ریلوډ کوم دا رقم کدی نه موږ ویلیو راوباسو نو موږ ویلیو انډکس نمبر پاس کوو 0 انډکس راکا 1 انډکس راکا 2 انډکس راکا بس دا تاسو ورکوي تاسو سبا ویلیو درکوي دې لپاره مختلف لوپس دي فار لوپ وایل لوپ دو وایل لوپ هغه ترڅنګ بیا موږ ارے میتھډز کې سول وسو سم لوپ او ایوری لوپ او فلټر لوپ خو دلته موږ استعمالو میپ لوپ دلته به تاسو راشئ وبلئ کې کلرز ځکه کلر چې دی موږ سره ارے ده او بیا به ډاټ لیکئ او میپ به لیکئ نو دا میپ یو میتھډ دی دې ته موږ وایو لوپ میتھډ مطلب داسې نه چې سټیټمنټ دی دا سټیټمنټ نه دی لکه وایل ډو وایل او فار لوپ چې هغه سټیټمنټس دي دا چې دی موږ سره دا میتھډ دی لوپ میتھډ دی په دې کې به تاسو یو میتھډ پاس کوئ کال بیک میتھډ ځکه چې دا هر ځل چې دی یو فنکشن کال کوي لکه زه ورته وایم چې ډیمو دا ډیمو یو میتھډ دی دا به زه لاندې ډیفاین کوم لکه فنکشن اخلم او لیکم چې ډیمو او دا مالته کار دلته به تاسو یو پارامتر اخلئ لومړی پارامتر چې تاسو اخلئ هغه ایلیمنټس دي لکه په دغه ارے کې چې کوم ویلیو موجود دی او دی راوباسي چاته ورکړي نو په دې کې موږ یو پارامتر اخلو مثال ای لیکم باندې یا تاسو ویلیو ما اخیستی شئ خو اخیستی اوس چې هر څه اخلئ لکه ما ویلیو واخیستو اوس دا میپ فنکشن څه کوي د دې ارے د دې کلر څخه یو ویلیو راخلي د ډیمو ته ورکړي او ډیمو سره پارامتر ویل دی او ویل کې چېرته زه راشم کنسول ډاټ لوګ ته او په دې کې ورته دا ویل موږ ته شو کا نو تاسو به ګورئ چې موږ سره هغه ویلیو سټور څه کېږي یو راوځي نو په لومړني چې کوم موږ سره پارامتر دی په دې کې به موږ سره ویلیوز راځي دویم چې کوم پارامتر تاسو پاس کوئ انډکس نو په دې کې بیا تاسو انډکس نمبر راځي لکه چېرته زه راشم ورته چې آی پرنټ کړم نو تاسو ګورئ موږ سره انډکس نمبر پرنټ کېږي او دریم چې کوم پارامتر راځي تا ته هماغه ارے ریټرن کې په کوم ارے باندې چې ته لګیایې اپریشن یا مطلب دا کار اجرا کوي نو که زه راشم ورته وایم چې مطلب موږ سره ای ډبل آر راکړه نو ګوره هماغه ارے موږ ته بېرته راکړه ته په دې باندې لګیې کار کوي موضوع باندې پوه شوې نو دا دواړه موضوعات چې دا آپشنل دي اختیاري دي ستاسې خپله خوښه که یې لیکئ او که نه لیکئ ضرورت وي لیکئ ضرورت نه وي لیکئ خو ایلیمنټس یا ویلیو ورکول دا چې دي حتمي دي
د دې لنډه طریقه بیا موږ سره داسې هم راځي چې موږ دا فنکشن جدا دلته نه ډیفاین کوو په همدې میپ میتد کې دننه ډیفاین کوو لکه لیکم چې فنکشن او په دې کې دننه ما دا قوسونه واچو بیا مې دا ور واچو او په دې کې دننه بیا زه ویل لیکم دننه راځم کنسول ډاټ لوګ ته ورته وایم څوکه ویل راکړه موږ ته نو ګوره هماغسې به موږ سره کار کوي خو دا زه بېرته چې کوم ریټرن کوم څنګه ریټرن کوم نو زه راځم ورته وایم دا چې کوم موږ سره ویل دی دا ریټرن کا نو دا بېرته ریټرن شي دا به چېرته ځي دلته لیکم چې نیو ارے دلته به موږ سره راشي اوس کنسول ډاټ لوګ کې دواړه ګورو زه یم چې کلر زموږ ته شو کا او نیو ارے موږ سره شو کا نو فی الحال خو موږ دواړو کې تغیرات نه دي راوستي سیم ټو سیم ماغزین راځي دلته مې وراشو بېرته مې تاسو ته درکړو او موږ داسې کولی شو لکه زه یم چې ویل دې راوړو دا کلرز دي نو ورسره یو ځای کا چې دا ورته ور واچوه ورته وایه چې مطلب کلر اوس که زه راشم نو ګوره ریډ کلر ډارک کلر وایټ کلر بره نشته لاندې راغله ځکه په بره اریا کې ډایرکټ موډیفیکیشن نه کېږي د هغه ویلیو راخلي په هغه چینجز کوي بیا چې کله تا ریټرن کړی پوهه دی چې مطلب سټور کې وکړي استعمالوي ډایرکټ تاسو کولی شئ د نسو وکړئ استفاده وکړئ دا موږ سره د میپ میتھډ موضوع ده په ایکماسکس کې مونږ یو بل شی هم لوستی و ارې دغه څه ورته وایي ایرو فنکشن په نوم باندې نو که چېرته مونږ دغه موضوع ایرو فنکشن ته کنورټ کوو نو دلته بیا راځو مثال د خبرې زه لیکم چې مونږ سره کلرز ډاټ میپ لیکم نو په دې کې بیا مونږ ایرو فنکشن کې ویلو چې کله مونږ پارامتر راخلو نو مونږ څه کوو قوسونه اچو لکه زه لیکم چې ویل او بیا به څه کوو دا علامه اچو بیا دا اچو دا مونږ سره څه دی ایرو فنکشن دی اوس که زه هم دلته کنسول ډاټ لوګ ولیکم او په دې کې ورته وایم چې مطلب مونږ سره ویل پرنټ کړو تاسو ګورئ چې ویل مونږ سره پرنټ کېږي او که چېرته زه راشم دا ریټرن کوم لکه زه راشم ورته ولیکم چې څوکه دا مونږ سره ریټرن کا نو ویل به مونږ سره ریټرن کېږي او کله زه راشم اوس واچوم چې مطلب نیو ارې نو په دې نیو ارې کې به مونږ سره دا راځي که زه کنسول ډاټ لوګ ته راشم ورته وایم چې نیو ارې نو تاسو ګورئ چې دا مونږ سره دلته پرنټ کېږي خو تاسو ته دا چې کوم ایرو فنکشن دی هغه وایي که ستا پارامتر یو وي بیا دې قوسونه لیکلو ته ضرورت نشته تا سره به دا کوډ کار کوي او که ته چې شی ریټرن کول غواړې نو بیا دې ریټرن لیکلو ته هم ضرورت نشته که سټیټمنټ دی یو چې ریټرن کول غواړې ډایرکټ یې ولیکه نو تا سره به چې شي ریټرن به شي نو دې رقم به تا سره کار کوي نو اب کوډ زموږ بیخي څه شو راټول شو نو دا شیان به موږ سره په ریاکټ کې استعمالیږي نو ځکه زه لومړی موضوع تاسو په جاوا اسکرپټ کې تدریس وم بیا هلته ځو صحیح ده نو اوس به تاسو مطلب مکمل کلیر شوي چې میپ میتھډ څه شی دی او دا څنګه استعمالیږي دې پسې چې موږ سره کومه موضوع ده د میپ میتھډ نه وروسته راځو خپل ریاکټ ته نو دلته زه راځم دا ټول زه کولیپس کوم دا ختموم او دلته راځم مای بن ایپ ته او په دې کې راځم SRC ته په SRC کې راځم دلته ایپ ته په دې ایپ کې که تاسې غور وکړئ موږ یو فایل لرو د مای ډیټا په نوم باندې دلته او دغه ډیټا کې چې دی موږ سره ډیټا موجود ده او دغه ډیټا چې ارے آف ابجیکټس دي مطلب یو ارے ده او په دې کې زیات ابجیکټس دي او دغه نه بیا دا چې دی بیا موږ ایکسپورټ کړی دی لاندې که تاسو راشئ ګوره دا موږ ایکسپورټ کړی دی او دا ایکسپورټ شوی چې موږ سره کوم ډیټا ده دا موږ په دې ایپ ډاټ JS6 کې بیرته امپورټ کړی دی فکر هم دی او بیا چې دلته موږ هر یو کارډ کمپوننټ کال کولو از ا پارامتر د هغه څخه موږ ویلیو وبخښه as JS6 attribute د هغه څخه موږ ویلیو چې کړه پاس کړی دی د کارډ کمپوننټ ته او د کارډ په کمپوننټ کې بیا موږ د پراپس په واسطه هغه ویلیو د سټرکچر کړی دی او په خپل ویب پاڼه کې موږ له هغه څخه استفاده وکړه خو دلته که تاسو وګورئ دا کار موږ مینولي کړی دی او زموږ کود هماغسې بار بار تکرار شوی دی اوس که چېرته ما سره سل ریکارډ نو زه به څه کوم سل لنډه کوډ به لیکم نه د دغې موضوع لپاره موږ څه نه استفاده کوو میپ میتھډ نه استفاده کوو نو زه دا نور لرې کوم صرف یو کارډ پرېږدم او د کوډ د صفایۍ لپاره چې مطلب تاسو کنفیوز نشئ تاسو داسې هم کولی شئ دلته څه وکړئ انټر یې ووهئ چې مطلب یو پارامتر موږ سره یو اټریبیوټ موږ سره هغه شو یو دا شو او یو موږ سره چې شو دا شو دې رقم ځکه موږ سره اټریبیوټ زیات دي که نه نو د هغه لپاره زه کولی شم دې رقم څه وکړم په دې ترتیب سره زه کولی شم انټر هم ووهم نو دا موږ سره یو کمپوننټ او دغه یو کمپوننټ ته موږ دې ځای نه څه ورلېږلی دی اټریبیوټس څنګه پاس کړی هم دی ورته اوس دلته چې کوم موږ ون لیکلی دا باید اتومات راشي دا خو موږ زیرو لیکلی بیا به ون لیکو نو دې لپاره بیا موږ له میپ میتھډ نه استفاده کوو څنګه استفاده کوو دلته به تاسو راشئ قوسونه به واچئ ولیکئ ارې موږ سره کومه یوه ده مای ډیټا ده بیا به ولیکئ چې ډاټ میپ دې رقم ده زه یو انټر وکړم چې موږ دلته تاسو ته کلیر شي دا رقم
قوسونه مې ولې واخیستو ځکه موږ JS6 کې جاوا سکرپټ لیکو نو د هغه لپاره د قوس اخیستل ضروري دي. اوس دا موږ سره راغی په دې کې موږ څه کوو یو کال بیک فنکشن اخلو نو موږ ایرو فنکشن اخلو او دې نه پس به موږ خپل ټول کمپوننټس ته کنورټ کوو ایرو فنکشن ته کنورټ کوو. نو اوس تاسو دې ریاکټ طرف آشنا شوي نو زه راځم لیکم چې موږ سره بس راځي ویل راځي او بس دا ورچوم او ټایم چې دا ویل به موږ سره څه کېږي په دې کې دننه به موږ سره دا ریټرن کېږي دا کوم یو شی ریټرن کېږي دا کارډ به موږ سره ریټرن کېږي. لکه زه راځم او دا قوسونه مې ور واچوم انټر مې وخو چې کله مې انټر وخو نو زه دا دیز نه راخلم او دلته دننه څه کوم پاس کوم دا مې دننه راوړم. اوس په دې ویل کې موږ سره څه موجود دی ابجیکټ موجود دی ځکه په هغه کې څه سټور دي موږ سره ابجیکټ سټور دي. نو دلته به موږ دا ډیټا چې کوم یو موږ لیکل دا به دیز نه موږ ختمو څه به لیکو ویل به لیکو دې رقم ته. نو چون دا یو میتھډ دی دا بار بار چې کېږي چلیږي نو دا چې کله موږ سره بار بار چلیږي نو دا به موږ سره بار بار ایگزیکیوټ کېږي او دا موږ سره ویلیو راځي که چېرې زه راشم او دا کوډ رن کړم ولیکو چې مطلب cd my band app او بیا ورته ولیکم چې band div انټر یې کړم راغون شو په دې کې لیک کوم لازم ګورو نو اوس دلته موږ سره ویلیو نشو کېږي ځکه چې دلته موږ میپ میتھډ استعمال کړی دی او په دې میپ میتھډ کې چې موږ کوم کمپوننټ لیکلی دا موږ بېرته نه دی ریټرن کړی ویلیو راځي خو دا بېرته ریټرن کېږي نه د باندې نه ځي. نو د هغه لپاره بیا موږ څه کوو لکه څنګه چې ما تاسو ته مخکې تیوري کې دغه کې وي جاوا سکرپټ نو تاسو به دلته ریټرن لیکئ نو چې کله ریټرن ولیکئ نو دا کمپوننټ چې بار بار راځي دا میپ دغه تغیرات په دې کې راولي او دا بار بار چې کوي ریټرن کوي راوباسي نو تاسو به د شي شو بشي. نو ګوره هماغه ریکارډ دی هماغه ویلیو دی چې پخوا به موږ هر یو جدا جدا لیکلو اوس په دغومره کوډ سره ستاسو هغه ټول ریکارډ څه کېږي په خپله تاته راځي. اوس که مثال د خبرې زه راشم دې ډیټا ته داسې فکر وکړه په دې کې یو بل ریکارډ هم ما اضافه کړو دلته راغلم او دا مې دې نه راواخیستو دلته مې پیسټ کړو نو موږ دلته یو بل ریکارډ هم څه کړو ایډ کړو وګوره بل ریکارډ به هم تاسو خپله شي دلته به راشي. موضوع باندې پوه شوې نو دې طریقې سره تاسو کولی شئ له میپ میتھډ نه څه وکړئ استفاده وکړئ. بس چېرته هم چې تاسو ریکارډ ډاینامیکلی راځي او هلته موږ سره اری وي او هغه موږ چې کوو استعمالول غواړو نو مینولي د دې پر ځای چې موږ خپله هلته یو انډکس پاس کړو د میپ میتھډ نه په استفادې سره ټول ریکارډ موږ په یو واري ریټرن کولی شو کولی شو. په دې کې موږ بیا موډیفیکیشنز هم کولی شو لکه زه وایم چې دا چې کوم ډسکرپشن موږ سره شو شوی دی هدې ته خو به وروسته راځو یو بله موضوع نه هغه شی نه او هغه کوي ولې نه کوي هغه میپ میتھډ نه کوي چې کله ایرو فنکشن تاسو استعمال کړئ تاسو سره سټیټمنټ یې وي نو تاسو ریټرن لیکلو ته ضرورت نشته بیا تاسو څه کوئ دا قوسونه به لرکوي بیا تاسو څه کېږي ریټرن کېږي خو هغه د میپ میتھډ کار نه دی هغه د ایرو فنکشن کار دی دلته موږ ایرو فنکشن اخیستی دی. نو په ایرو فنکشن کې لکه اوس دا کوډ راوالم یو لاین ته یې واړوم لکه تاسو اوس وګورئ دلته موږ قوسونه ختم کړو ریټرن هم ختم کړو دا موږ څه شوي کار کوي ولې کار کوي ځکه دلته موږ ایرو فنکشن استعمال کړی دی او د ایرو فنکشن خاصیت هم دغه دی او نویوالی هم دغه دی چې ځینې شیان موږ سره اسانه شوي دي. نو ګوره دا ټول لاین چې موږ دونه غټ کوډ لیکلی ټول یو لاین کوډ ته کنورټ کېږي دې رقم ته بېرته دا د کوډ لیکل چې دا ستاسو خوښه ده دې کې اوس دا نشته چې مطلب ما دا چې کوم لیکو دا ویلډ دی یا هغه چې کوم لیکو چې څنګه ته پکې ریلیکس یې او چې څنګه تا ته اسان دي بس هماغه چې دی ویلډ دی. نو ما هغه طریقه هم تاسو ته مخکې موږ استعمال کړی او بیا موږ دا طریقه تاسو ته ما وښودو نو تاسو داسې هم کولی شئ. نو ګوره زموږ ټول کار چې دی بس په دې یو لاین کې ترسره کېږي که زه اوس راشم دا هم دیز نه ختم کړم نو ګوره په ډېر ساده شکل سره زموږ هغه ډیټا چې دی په یو لاین کې مکمل ریټرن کېږي او که څونه ریکارډ وي अब تاسو راځي دې رقم ته ختمه موضوع شو صحیح شو هماغه مو ریکارډ دی هماغسې به تاسو دلته شو کېږي. ښه یو شي ته که تاسو غور وکړئ ریکل د موږ سره ویل دی او دا ویل موږ سره څه دی ابجیکټ دی دی که نه ویل موږ سره نو په دې کې موږ لیکلی چې مطلب ویل ډاټ آی ایم جي ویل ډاټ ویډیوز او بیا لیکلی ویل ډاټ ټایټل او بیا هم لیکلی چې ویل ډاټ ډسکرپشن. که چېرته زه یو کار داسې وکړم چې راشم دا دلته ډایرکټ څه وکړم یو ابجیکټ والم دې رقم ته او په دې کې راولیکم چې آی ایم جي بیا ولیکم چې مطلب ویډیوز بیا ولیکم چې ټایټل او دا بس او بل موږ څه ډسکرپشن دی دا مې ولیکم او دې دا د ویل ویلیو دغه قیمت چې دا زه ترې نه لرې کړم
اوس چک کوو چې دا به تا سره کار کوي لکه څنګه چې موږ سره په پراپس کې کار کوي که نه کوي. او دلته دا قوسونه زه ور واچوم ځکه موږ دلته ابجکټ اخیستی دی نو ګورو چې دا څه وي موږ سره. اوس که زه راشم صفر لوډ کړم بلکل تا سره کار کوي. نو ابجکټ سټرکچرینګ تاسو کولی شئ شی کړئ استعمال کړئ. د دې په دې چې مطلب هغه ویلیو تاسو بار بار ولیکئ چې کوم ابجکټ تاسو ریټرن شوی دی د ابجکټ د سټرکچرینګ نه په استفادې سره هغه ټول ویلیو تاسو کولی شئ ویریبل ته اساین کړئ له هغه نه استفاده وکړئ. کنفیوژن خو نشته. نو دې طریقې سره تاسو کولی شئ دې نه کار واخلئ. اوس په دې کې بیا موږ ځینې شیان زه بېرته راځم دا کوډ هماغه سیسټم ته کنورټ کوم تر څو موږ ته لږ زر کلیر وي. په دې کې بیا ځینې شیان تاسو موډیفای کولی هم شئ. موډیفای نه مطلب تاسو پکې چینجز راوستلی شئ. لکه اوس که موږ دا ډسکرپشن ته لږ غور وکړو لکه تاسو راشئ نو دا زیات دی. یو کس ماته استاد دومره ډېر ډسکرپشن زموږ نه پکار بس 30 کیریکټرز کفایت کوي بس دی. نو بیا تاسو کولی شئ د ارې د جاواسکرپټ چې خپل کوم میتډ د هغه نه استفاده وکړئ. اوس بس تاسو ذهن کې نه وي اوس که زه نه غواړم چې دا ټول ډسکرپشن موږ سره شو شي نو زه کولی شم په دې باندې لیمټ ولګوم څومره چې زما په کار یې هغومره شو کوم. څنګه ځکه زه ورته وایم چې ډسکرپشن خو ته موږ سره شو کې دلته لیکم چې سلایز څه لیکو سلایز د دې نه یو برخه راخلم د 0 نه تر 25 کیریکټره پورې راشه وګوره نو تا سره به 0 نه 25 کیریکټره پورې شي ډسکرپشن درکول کېږي نور به تاسو هم درکول کېږي. دلته راځم مثال لیکم چې 20 صفر لوډ ډسکرپشن کې موږ سره چې دی سلایس او سلایس کې موږ ورته ویلی چې د 0 نه تر 20 کیریکټره پورې که زه 10 کیریکټره یې کړم صفحه به ریلوډ کړم. ښه دلته راځم کارډ ته یو ځلې په کارډ کې موږ ډسکرپشن نه دی اخیستی. دلته ګورئ دا ډاینامیک نه راځي دا سټیټیک لیکل شوی ځکه چینجز نه راځي. نو دا به دې ځای زه لرې کړم او په دې کې به زه راشم او ټایم چې موږ سره څه موجود دی ډسکرپشن موجود دی. نو دلته به تاسو راشئ په دې کې به تاسو دا ډسکرپشن راوالئ. اوس که زه راشم نو ګوره دومره موږ سره راغی. که زه اوس دوباره راشم اوس موږ څونه ویلی او 10 زه وایم چې نه 25 نو ګوره 25 کیریکټر به تاسو راځي. یا زه ورته وایم چې مطلب 50 کیریکټر نو تاسو به 50 کیریکټر راځي. نو تاسو دې رقم ته په دې کې موډیفیکیشن هم څه کولی شئ ترسره کولی شئ. نو دا موږ سره خبره د څه شي ده دا موږ سره د میپ میتډ خبره ده چې تاسو سره کله ریکارډز په ارې کې موجود دي او هغه تاسو شو کول غواړئ تاسو کولی شئ د میپ میتډ نه استفاده وکړئ. او بله خبره موږ وکړو چې پس له دې نه به موږ څه استعمالوو ایرو فنکشن. نو زه راځم دا چې کوم کمپوننټس فی الحال ما جوړ کړي دا ایرو فنکشن ته کنورټ کوم. دلته چې ما کوم فنکشن لیکلی دا دې نه ختموم یو ویریبل اخر مثال کانسټ ایپ او په دې کې دننه راځم او بس دا دې رقم ته ډیفاین کوم دا موږ سره ایرو فنکشن شو. همداسې راځم کارډ ته په کارډ کې دا لرې کوم لیکم چې کانسټ کارډ او تر راځم مثال ورته لیکم دا موږ سره چې دی دا موږ سره کارډ دی دې رقم ته دا شو موږ سره ایرو فنکشن. نور به موږ همدا استعمالو. بټن ته راځم مثال د خبرې نو بټن کې هم موږ اخیستی لیکم چې کانسټ لټ لیکئ کانسټ لیکئ مشکل نشته کانسټ لیکم راځم هلته چې کوم ورته وایم چې بس دا موږ سره ایرو فنکشن دی. نو دې طریقې سره به تاسو دا کار کوي. او دلته موضوع دا دی چې مثال د خبرې که دلته زه راشم دې بټن نه دا قوسونه لرې کړم ځکه زموږ د همدې خاطر دا کوو کوډ زموږ کم شي او دلته راشم ډایرکټ دا ور واچوم نو چون موږ سره یو سټیټمنټ دی او زه راشم سفر لوډ کړم څه ایرر به تا سره نه راځي. نو په یو لین کې بس دا بټن هم جوړ شي او دا به تا سره ریټرن شي. هو که چېرته تا سره سټیټمنټ زیات و بیا به ته چې کوې ریټرن به لیکې. اوس په دې کې ګوره موږ سره همدغه یو دغه چې دی کنټینر دا ریټرن کېږي. نو که چېرته زه دې نه هم څه وکړم دا لرې کړم او دا هم ترې لرې کړم صحیح ده. زه رالم هغه مې هم ترې لرې کړو او قوسونه مې هم لرې کړو دې نه دا قوس هم لرې کوم دا مې هم لرې کړو دې نه او دا مې هم لرې کوم. او دلته راشم اوس یې وګورو سیف یې کړم راشو دلته نو ګوره څه ایرر نشته. خو دا ډول کوډ چې دې نه به تاسو بیا دا قوسونه نه لرې کوئ ځکه دلته تاسو سره لیکل زیات دي بیا به خپله هم کنفیوز وي چې دا موږ چیک کړي. او دې رقم ته چې کله تاسو سره کمپوننټ لنډ وي او کوچنی وي تاسو کولی شئ دې طریقې سره ولیکئ او له هغه نه استفاده وکړئ. څه پوښتنه شته؟